دا د میدان وردګ ولایت جرلیز ولسوالۍ د اتکانې درې د تندوري کلی دی. په دغه سیمه کې تېره شپه سخت سیلابونه راوتلي چې خلکو ته یې مالي او ځاني زیانونه اړولي. د سیمه ییزو مسؤلینو په خبره چې تر دې دمه له دغه ساحې څخه د دېرشو خوشاکې د زخمیانو او جنازې د شهیدانو راایستل شوي دي، لا هم په سیمه کې د ژغورنې عملیات دوام لري. د میدان وردګ ولایت په یو شمېر ولسوالیو کې تېره شپه سیلابونو خلکو ته درانه مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. سیلاب ځپلي د کابل بامیان لویې لارې د خلاصون او همدارس د بیړنیو مرستو غوښتنه کوي. روډ بسته است، مشکل است، چوسر است، بچکچه است، خورد است، کلان است، مریض هم داریم. روډ بسته است، از طرف بیسود رفته سمت کابل نمیشه، از کابل سمت بیسود رفته نمیشه، روډ بسته است. یه بعد یه شپی وی نو چجیگ سو بارانو نوزتی خود لگ لگ زره در سوزتی را ووتو چه اثر را ویستلی بسی دا بر داده تا خطلو هغه ځتی چې وخت موټر کې مې سیاسر یې کېنولی ووتو دا یو جام موټر تیر سه دا بل جام یې ونیوه زه تیر سوم ځتی په اوبو کې ووتمه فورې ووتمه ځتی پسې سیاسر یې مې کته کړې دا بل موټر یې ونیوه د هغه سیاسر یې وی وړې بیا سیلاو چې ودرېد ځتی بېرته را ووتو یو ماشوم یې وی وړه او نورم دا یو نورم راګیر کړل دا سیاسر یې دا بل سړی و دا ایوانان هم را ویستل. مسؤلین وایي چې دوی هڅه کوي د زیان ګاللو ستونزو ته رسیدنه وکړي. تاسو ولیدل یقینا دا لاره بنده وه ځکه چې ډېر زیات سیلاب راغلی و. موږ ټول هغه خدمات په کار اچولي باندې دي، ډېر سکواټر او لوډر او مختلف ماشینونه موږ په کار اچولي، کار روان ده، ټولې لارې هم خلاصې کړلې. خو د آینده دپاره انشاءالله موږ پوره تصمیم او ترتیب لرو. ډېر ماشینونه هم راوغوښتل د وزارت داخلې څخه، د فواید عامې څخه، او کوشش کوو چې د آینده دپاره پوره یعنی داسې ترتیب ونیسو چې د آینده دپاره دغه خلک او دا قریه متضرر نه سي د سیلابو څخه. که څه هم دغه سیلابونه د هیواد په ډیری ولایتونو کې راوتلي، خو د مسؤلینو په خبره چې په میدان وردګ ولایت کې زیان تر ډیره پراخ دی. آژانس خبری پژواک، انعکاس دهنده حقایق.